Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to YouTube channel Physics with Sir Rafi. नन मूंगा पर डिटेल बान एक्सप्लेन को the first year chapter 9 physical optics exercise तरतलो न मखकी कता सु दोस्त पूरी दा चैनल नहीं सब्सक्राइब करे न मेहरबानी वकई दा चैनल सब्सक्राइब कई जगह چې ټایم ټو ټایم زمون کوم ویډیوز راځي چې تاسو ته په ټایم باندې داغي نوټیفیکیشن درځي په چپټر 9 کې زموږ سره اولنی ام سی کیوز دی The division of Young's double slit experiment is based on the division of وای کوم ینګ ډبل سلیټ ایکسپریمنٹ چې شو نو هغه په څه باندې بیس کوي نو څنګه چې موږ هلته په ټاپک کې په ډیټیل ویلي دي یاد ساتئ په ینګ ډبل سلیټ ایکسپریمنٹ کې ویو فرنٹ را رواني ویو فرنٹ موږ ویلو چې زموږ سره په ویوز کې هغه حصہ چې هغه ټول په سیم پیس کې لکه فار ایگزامپل د ټول د یو مطلب ټول هغه چې هغه کې ټول کرسټ اټسټرا راوځي شوي نو که تاسو ته د ینګ ډبل سلیټ ایکسپریمنٹ خبره یاد دی نو پای کې ویوز را روانو هغه ته دوه سلیټس پرووایډ شي دوه اوپننګ پرووایډ شي نو چې هغې ته هغه یو ویو فرنٹ راغی نو هغه ویو فرنٹ ډیوایډ شو په دوه حصو کې نو د آپشن به شي زموږ سره डी نمبر آپشن ډیویژن آف ویو فرنٹ یعنی یاد وساتو چې د پرنسپل اف ینګ ډبل سلیټ ایکسپریمنٹ په څه باندې بیس کوي نو چې موږ ته پته دا بیس کوي په ډیویژن آف ویو فرنٹ باندې او چې دا هم تاسو ته پته دا ایکسپریمنٹ موږ ته شو کوي د ویو نیچر آف لایټ دویم نمبر which one of the following properties proves that transverse wave nature of light وای هغه زموږ سره کومه داسې پراپرټي ده چې موږ ته ښیي چې لایټ چې دی لایټ دا زموږ سره ټرانسورس نیچر دی یو خو یاد وساتئ ټرانسورس نیچر زموږ هغې نیچر ته وایي په کومې کې چې کرسټ او ټرف وي لایک دس کرسټ او ټرف نیچر والی نو یاد ساتئ دا کومه پراپرټي ده چې هغه په ټرانسورس نیچر کې ایگزیسټ کیږي او په لانګیچیونډل نیچر کې یا په ساوند ویوز کې چې موږ وایو نه ایگزیسټ کیږي نو یاد وساتئ هغه یوه پراپرټي ده چې هغې ته ویلی کیږي پولرایزیشن یاد به موږ وساتو که انټرفیرنس پراپرټي ده که ریفریکشن پراپرټي ده که ډایفریکشن پراپرټي ده نو دا په ساوند کې هم کیدی شي او په لایټ کې هم کیدی شي یا انډایرکټلی داسې هم ویلی شي ټرانسورس نیچر کې هم کیدی شي او په لانګیچیونډل نیچر کې هم کیدی شي د کومه پورې چې خبره ده پولرایزیشن دا صرف او صرف په کرسټ او په ټرف والا نیچر کې ایگزیسټ کیږي چې هغې ته وایي ټرانسورس نیچر دریم نمبر ایم سی کیوز ته که موږ وګورو color fringes observed in soap bubbles are the examples of وای په هغې سوپ ببل کې چې موږ ته کلر فرنجز ښکاره شي نو دا موږ ته کم ایکسپریمنټ یا کم فینامینا شو کوي نو په اصل کې په سوپ ببل کې زموږ سره دوه لیئرز جوړ شي یو اپر لیر یو لوور لیر نو د اپر لیر له څه لایټ ریفلیکټ شي څه د لوور لیر نه او بیا راوځي شي نو په دې راوځي کېدو کې موږ له یو کمباین افیکټ راکړي نو د راوځي کېدو دې پراپرټي ته موږ وایو انټرفیرنس چې تاسو ته پته د دې آپشن به وي انټرفیرنس color fringes observed in the soap bubbles are the example of تاسو ته پته آپشن به وي انټرفیرنس موږ به ځو 4 نمبر ایم سی کیوز ته په 4 نمبر ایم سی کیوز کې که تاسو وګورئ په 4 نمبر ایم سی کیوز کې دی وایي during a sunny day we see the objects in a classroom even when all the electric lights are off due to وایي په عام سني ډے باندې تاسو وګورئ بلبونه ټول آف وي خو بیا هم موږ ته کلاس ښکلی ښکارېږي د هغې وجه څه ده نو یاد ساتئ د هغې وجه ده ډایفریکشن آف لایټ چې کله لایټ زموږ سره ان شي نو دا موږ ته پته یو ډایفریکشن څه ته وایي هغه سپریډ آوټ شي نو چې سپریډ آوټ شي نو غیر چاپېره ټول کلاس موږ ته ویزیبل کړي نو چې تاسو ته پته آپشن به زموږ سره 4 نمبر په 4 کې ډي نمبر سی نمبر آپشن ډایفریکشن آف لایټ پنځم نمبر ایم سی کیوز ته که تاسو وګورئ The principle of Michelson interferometer is based on the division of وای مایکلسن انټرفیرومیټر چې یو هغه ایکسپریمنټ هغې کې م هغه انټرفیرنس کړی نه په څه باندې بیس کوي نو یاد وساتئ هلته کې مونږ یو لایټ ریو او په دوه حصو کې ډیوایډ کړی و نو هغې ته وایي ډیویژن آف امپلیچیوډ چې تاسو ته پته مایکلسن انټرفیرومیټر هم کې انټرفیرنس کیږي خو هلته کې مونږ یو ویوي په دوه حصو کې ډیوایډ کوو نو ځکه هغې ته وایي ډیویژن آف امپلیچیوډ موږ به ځو شپږم نمبر ایم سی کیوز ته
شپږم نمبر MCQ زموږ سره دا دی. In the Young's double slit experiment, the separation between the slit is halved and the distance between the slits and the screen is double. The fringe width is. In the Young's double slit experiment, the separation between the slits is halved and the distance between the slit and the screen is double. The fringe width is. نو یاد به وساتو موږ د دې لپاره موږ چې کله ینګ ډبل سلیټ ایکسپریمنټ کړو نو چې تاسو ته پته وي موږ د هغې لپاره د فرنج ویډ لپاره فارموله ډیرایو کړې وه. فرنج ویډ چې زموږ سره به برایټ فرنج یا ډارک فرنج په څومره سایز کې د هغې زموږ سره فارموله ده ډیل واي از ایکول ټو لیمډا ایل ډیوایډ بای ډي. دا ډیل واي موږ ته هغه فرنج ویډ ښایي، لیمډا موږ ته د هغې لایټ کوم چې په دې ایکسپریمنټ کې کوم لایټ یوز شوی د هغه ویو لینث ښایي، ایل زموږ سره د سکرین او د اوپننګ په منځ کې هغه ډسټنس ښایي، او ډي موږ ته د هغې دوو اوپننګ په منځ کې سیپریشن ښایي. نو کله چې موږ د MCQs ته وګورو د موږ راکړي دي چې که فرض کا موږ د سلیټس په منځ کې هغه سیپریشن هاف کو، نو که تاسو وګورئ ډي ډیش په زه پوټ کړم ډي اوور 2 او ایل ډیش یعنې 2L ځکه چې د سکرین او د سلیټ منځ کې د ډسټنس ډبل کړي وه. نو ډیل واي ډیش په برابر شي چې په فرنټ ویډ کې څومره چینج راغی. لیمډا خو هغه لایټ دی، لیمډا ډیش ډیوایډ بای ډي ډیش. نو ډیل لیمډا ډیش از ایکول ټو لیمډا، د ایل ډیش په ځای به ولګو 2L، د ډي ډیش په ځای به ولګو ډي اوور 2. نو ډیل لیمډا ډیش یعنې فرنج ویډث از ایکول ټو که تاسو وګورئ لیمډا په خپل ځای 2L په خپل ځای اوریجنل ډیوایډ لایډ ملټیپلایډ ته دا چې ورته الټه ولګي دا به شي 2 اوور ډي. نو سیوای فیکټر دا راغی 2 او 2 2 او 2 چې ضرب شي 4 نو 4 لیمډا ایل ډیوایډ بای ډي. نو ډیل واي ډیش از ایکول ټو 4 ټایم ډیل واي. د دې مطلب دا شو چې فرنج ویډث په 4 ټایم سیوا شوی چې هغې ته بل نوم وایي کوادرپل. هم که شارټکټ موږ ووایو نو دې ته وګورئ چې دا ډبل شو او دا هاف شو، نو چې دا ډبل شو دا هاف 2 پسې بر راوخیږي نو فرنج ویډث په انکریز شوی 4 ټایم. دا تاسو ته کلیر دي. که موږ آپشن ته وګورو په آپشن کې ډي نمبر آپشن دی کوادرپلډ، نو چې موږ ته دا خبره کلیر دي. موږ به ځو اوس 7 نمبر MCQ ته. که موږ د 7 نمبر MCQs ته وګورو دی وایي signal from a remote control to the device operated by it travel with the speed of. وایي موږ چې کله ریموټ کنټرول یوز کوو څه ډیوایس پې آف کوو آن کوو ایټسیټرا، نو په دې کې چې دنه کم سیګنل ځي د ریموټ کنټرول نه او دا پې موږ یو ډیوایس اپریټ کوو نو دا ټریول کوي په څه باندې. یاد وساتئ دا ټول زموږ سره ریډیشن دی او ټول ټریول کوي په سپیډ آف لایټ باندې. نو یاد به وساتئ البته دا یي په انفرارېډ کې او ټریول کوي په سپیډ آف لایټ باندې 3 ملټیپلایډ بای 10 پاور 8 میټر پر سیکنډ. موږ به لاړ شو 8 نمبر MCQs ته. په 8 نمبر MCQs که تاسو وګورئ light of wavelength lambda is incident normally on a diffraction grating for which the slit spacing is equal to 3 lambda. What is the sign of the angle between the second order maxima and the normal? نو موږ د چې تاسو ته یادي چې موږ د ډایفریکشن ګریټینګ لپاره فارموله ډیرایو کړې وه چې هغه زموږ سره دا ده d sin theta is equal to m lambda. د ماله په دې ګیون کنډیشن کې راکړی دی که فرض کا دا d زموږ سره د 3 lambda برابري او m زموږ سره هغه سیکنډ آرډر وي نو بیا به زموږ سره sin theta رسه برابر شي. نو سمپلی دې چل وکئ د موږ راکړي چې d is equal to 3 lambda نو d په ځای 3 lambda پوټ کئ sin theta is equal to m is equal to ځکه سیکنډ آرډر دپاره دی نو 2 lambda. نو چل به وشي lambda به د lambda سره کینسل شي زموږ سره پاتې شو sin theta او 3 به د دې خوا ډیوایډ ته راوړي نو sin theta is equal to 2 over 3. نو چې زموږ سره آپشن به شي C نمبر آپشن او C نمبر آپشن زموږ سره دی 2 over 3. که موږ 9 نمبر MCQ ته وګورو دی یو خبره کوي which of the following gives 3 region of the electromagnetic spectrum in order of increasing wavelength visible radiation. increasing wavelength visible radiation دا موږ آپشن نه کړي. د هغې لپاره یاد وساتئ زه تاسو ته یو سمپل یو لاجیک وښیم هم دې نه معنه داسې ریجنز غواړي د الکترومیګنیټک سپیکټرم چې پای کې انکریزینګ ویولینت دي نو د هغې لپاره دا شارټکټ یاد وساتئ دا به تاسو ته ډېر زیات مدد درکړي.
یو سنټنس ته وایم رونالډ میکډونالډ is very ugly except grey. رونالډ میکډونالډ is very ugly except grey. په دې کې زموږ مقصد څه دی؟ د هر یو نه اولنی لیټر راوالی، دا به شي آر، دا به شي ایم، دا به شي آی، دا به شي وي، دا به شي یو. البته په دې کې به خیال کوئ ای به نه رالی، ایکس به راولئ، دا به یاد ساتئ، دا به شي ایکس او دا به شي جي. چې دا تیما راواغستو، د آر مطلب دی ریډیو ویوز، دا به شي مایکرو، دا به شي انفراریډ، په وی باندې به شي ویزیبل، په یو باندې به شي الټرا وایلټ، په ایکس باندې به شي ایکس ریز او په جی باندې به شي ګیما. او دا مونږ چې څنګه ولیکل د دې په مطلب ځان پوه کړئ، دی چې داسې روان دی نو یاد ساتئ دی چې دس ایزي فرام لیفټ ټو رایټ، نو څه چل به کېږي ویو لینث به کمیږي خو فریکوینسي به سیوا کېږي او انرژي به سیوا کېږي. او یاد وساتئ که دی فرام رایټ ټو لیفټ مونږ داسې ځو د دې طرف ځو نو یاد ساتئ د ده به ویو لینث څه کېږي سیوا کېږي. نو سمپلی لاجیک په یاد وساتو مونږ چې په دې کې لیفټ ټو رایټ ځو نو ویو لینث به کمیږي. څه مطلب د ټول نه های سیوا ویو لینث به د ریډیو ویوز او د ټول نه به کم به د ګیما وي. البته که داسې راځو فرام رایټ ټو لیفټ نو تاسو ته پته وي ویو لینث به سیوا کېږي، یعنې د ګیما ویو لینث به د ټولو نه کمي او د ریډیو ویوز ویو لینث به د ټولو نه سیوا وي. اوس که مونږ د کوېسچن ته وګورو د مونږ له راکړی دی انکریزینګ ویو لینث، نو مونږ په انکریزینګ ویو لینث کې د دې طرفه اوس دې ته ګورو د دې طرفه، نو څوک چې لاول راځي اب لاول ولیکو نور به بیا وروستو لیکو. څه مطلب چې ورو ورو ویو لینث سیوا کېږي، نو د ټول نه به اول کم ویو لینث بیا سیوا او بیا د ټولو نه سیوا. نو که تاسو دې ته وګورئ په دې کې زموږ سره دا سی نمبر آپشن دی الټرا وایلټ، انفراریډ او مایکرو. نو مونږ چې داسې راځو ویو لینث ورو ورو سیوا کېږي، دا سی نمبر آپشن چې دی دا شو زموږ سره سی نمبر آپشن. ښه جي د مونږ سره ایم سی کیوز دی 10 نمبر چا وایي two monochromatic radiation X and Y are incident normally on diffraction grating. The second order, याद साथ second order, no M is equal to 2. Intensity maximum per X, यानी the X para second order intensity, the X para ba 2 shi, coincide with the third order intensity maximum per Y, the Y the para ba 3 shi zamung sara. What is the ratio of wavelength of X to wavelength of Y? نو د هغې دپاره که موږ دا سمپلی سالف کړو نو سمپلی سالف کېدل د دې لپاره به داسې شي زموږ سره هغه ډایفریکشن ګریټینګ دپاره فارموله ده ما تاسو ته وختي هم ویلو ډي ساین تیټا از ایکول ټو ایم لیمډا پر ایکس ریډیشن د ایکس دپاره به شي لیمډا از ایکول ټو لیمډا ایکس او ایم از ایکول ټو 2 دا چینجز به راشي د وای دپاره به څه لیکئ د وای دپاره به داسې ولیکئ لیمډا به شي لیمډا وای البته ډي د ایم به ولیکو 3 نو که اوس وګورو د ایکس دپاره د پر ایکس ریډیشن به شي d sin theta is equal to 2 lambda x. البته یاد وساتئ د y دپاره د y ریډیشن دپاره به شي دا د y ریډیشن دپاره به دا شي d sin theta is equal to 3 lambda y چونکې دې زمانه ریشو غواړي lambda x to lambda y د هغې دپاره داسې چل وکئ دا یو ایکویشن راوالی او په ده باندې ډیوایډ کئ نو دا سایډ به په ده ډیوایډ شي او دا سایډ به په ده ډیوایډ شي نو څه به شي 2 lambda x divided by 3 lambda y is equal to d sin theta divided by d sin theta. نو چل به څه وشي d sin theta به د d sin theta سره کینسل شي زموږ نه خو دې ریشو غواړي پاتې څه شو 2 lambda x divided by 3 lambda y is equal to 1 نو lambda x over lambda y is equal to دا 3 چې دې خوا راشي نو ملټیپلایډ به شي او 2 به دې خوا ډیوایډ ته شي زموږ سره به انسر راشي lambda x over lambda y is equal to 3 divided by 2 یا 3 over 2 نو آپشن به زموږ سره شي سی نمبر 3 over 2 زموږ سره لاست ایم سی کیو دی د دې چپټر The tip of a needle does not give a sharp image. It is due to وایي کله چې موږ داسې یو نیډل شانتې ودرو نیډل نو د دې دا کوم له پاسنی شارپ ایج چې دی هغه تیره نو هغه موږ له شیډو نه راکوي نو یاد ساتئ شیډو هله کاس کېږي چې هغه بلکل لایټ بلاک شي نو چونکې د ټیپ اف ا نیډل دومره تینی دومره نری پتله چې ورته وایي چې هغه ډایفریکشن کولی شي نو چې ډایفریکشن وشي نو هغه به بیا شیډو نه کاس کېږي البته د دې لاندې ځي ځکه شیډو کاس کېږي د نیډل چې هغه دومره تین نه نو هغه شارپ ایجز نه پرووایډ کېږي نو هلته کې لایټ بلاک کې چې لایټ بلاک شي ډایفریکشن ونه شي نو د هغه شیډو به جوړېږي البته د ټیپ اف ا نیډل ځکه نه جوړېږي چې هغه انتهایي شارپ وي انتهایي نری
نو هغه موږ له شارپ ایمیج ځکه نه راکوي چې هلته کې ډایفریکشن چانسز سیو وای. نو آپشن ته به نښه وکړئ د ډایفریکشن د وجې نه ټیپ اف ا نیډل چې دی هغه موږ ته شارپ ایمیج نه جوړوي. امید ده چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوي. نو یو خو دا ویډیو لایک کړئ، بل د خپل ملګرو سره یې سبسکرایب کړئ، د خپل ملګرو سره یې شیر کړئ، او که تاسو د اوسه پورې چینل نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ. والسلام.